ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਸ਼ਫੂ ਲਗਾ ਉਲੇਰ ਵਖ ਪਾਸ ਰਾ ਜੇ ਓਕੇ ਹਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਦਰ ਆ ਗਲਤ ਸੰਗ ਫੇ ਕਲਤਾ ਅਸਲ ਤੇ ਇਤਾਕ ਸ਼ੋ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਨਾਮ ਤੱਕ ਕਾਬੂ ਕੀ ਗਈ ਸਾਬ ਮੈਂ ਉਹ ਕਲਤ ਤਾਂ ਕਿ ਰਾ ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਾਲੀ ਹੋ ਪਤੀ ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਦੇ ਮੋਲ ਦੇ ਵਖ ਜਵਨ ਖਦੀ ਰੀ ਗਈ ਸਤਾ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਕਾਬੂ ਦੋਰ ਨਹੀਂ ਕੀ ਤਾ ਨਾ بس دا چلے چے دا دے رنگ مو اتنے میں جو جوڑا پتا نا تے یا پاسے بل دے پاسے بل چل جوڑ تو ہاں صحیح رہ جائے تا اے دا نور دے اونر تو مو بڑا چلے کا پیسہ صحیح لگا تے کلی کرا تا تے او نا لا اوتر سر کا تبا ویا کی بڑا وقت دے سر پتا کرایا نو تے واسہ من دے سب دے سر پتا ہاں اور اس چے نور دے اونر تو پاسے تے ما پڑ تے اونر کرتا ہاں صحیح لگا پر یہ بائک ماں دی دکان ہے ना कह रहे सही थे मतलब जाम दास वो पैक आता रहता है सादा मतलब इतना ना दारे और दारे जाम में तो इतना सादा मतलब इतना तो बिल्कुल दुकान ना तो रहता है क्या बम पड़े क्या तो दुकान आ गए یار چې بار سره اور سره پیسې غا نه فائدہ نشته خو زموږ د کلی د ماحول داسې ده کنه بوټي اور سره خا واغانه پکې لګي خو مو سم ده پکې او پیسې پکې بیا هم ډوره فائدہ کوي لکه خو بار اور بیخي پیسې فائدہ نه کوي ته وو دا دونه نو دا دونه دا مې اوس په کارای په دغه باندې پنیم ور کړل دا غنم منم ورکه خلکو کرل دي کنه دا پنیم باندې ټول سره او دا ټول نو ور کړل دي بس یې چې لګه ونده کې پیسې در صحیح ته وو دا ټول ځای د ماده سالم دا سره دا ما پدې کې ځای مې ډېر دی دا مسله نشته خو بس دا لري چا دی دا کوم د کنده ټول کنده دا دی دا ټول سالم دا یې کټول زما خپل دا وګوره دې کې دا دال د سره پوری دا ټول پټي سالم او دا غنم په کې خان کو لیدار په فنی مان دي ته دې نیمه یې سما تر راځي الحمدلله ار سره سره ډېر شه دي تو وګوره دې ځان دا څه ګوره دا سالم زما کنه دا چی چې کوم ځای پورستا نظر رسی کنه دې ځای پور دا ټول سالم ازمه کا زما دا سالما زما ځای کې دی دا پورم زما دی لکه ونده کې پیسې وګټه دې کلی تر راشه وته زم وته کلی تا خر دا وګټه پیسې دې ځای کې پیسې وګټه دې کی ها او چې معمولی ځای دی بس هر څه پکې لاکی دا ټول څه پنی منی مده زما ښا ټول ها واو ټول سره په خپل نه کری نه نه په خپل په کرم بیا خو بیا زه ډیر پایز کم کو قابو مې ورته نه کیږي ها زواسته دې چیزو هغه مګرم روان دی هغه لار غل علیکم سلام را لیدي بھائی سلام علیکم څنګه شو دا مرګره ده کنه ها او کندا و زما ډیر په مرګره دی دا کوم ځای دی خانو دا اسلام آباد والد کنه به تم نه خپل زونه خپل ټولو زکه چې استاد یې نه راته خو اعلان ورته سالم خو له ها او کنه نو بس اوس واپس کیو بل مرګره هم روان دي ته غیاو زه مو نه کته حقيقي ځای چي دي کوم ځای کې دم بل خو ما چې کوم ځای ورته سالم خو له تا حقيقي ځای دی ورته خپل نه خو کوم دې په کیو ما ایسه دا استاو ما دا جما ها ما ځا خو دل دنيشته تا دا بابا دا وخت ځای دل تکي دي ها ها تر اده چې ګورو کنه مونږ ته خپل پته نشته دي یلا ګپور کاندا څنګه چلې تا کوم مګبرو تراوس ته ګرمون کوم مګبره قبضه نه کو زماش ته دومره زونه دي چې د باغې سره سکم دا به تاسو ګور تاسو به نه خلک خلق به دل نه در کوي تا به څنګه خلق راکې تر اده چې تماشه وکو کنه یارا یلا ګپور کاندې نو په مخ کې نور زم نشته دا کو قبرستان له په قبرونه یو ټولو دا څنګه په مخ کې دی دا زار ستاسو کنه ګوري تر اده چې تاسو قدم ځای دی دا مې ګوره چې ځای ته راوستي کنه ګوره دا دور دی او دا دور دی بل په دې دور د په دې دوه دنیا دوه نه شنو مګ بس دا دوه دور ځای به ته په دې حساب پاتې کیږي ها بس لړ بشي اخبار نه پاتې شي څه په حساب درته دا دور زما کومه ورته پاتې شي دای مطلب څه دی مطلب دا چې مرشي هغه ټول زمکه بدل نه پاتې شي پس مکو دوه دغه مکه وي اخیری ځای به مسور کې ار سور زمکه وي په حساب به دوه غونټه کې ځای پاتې کیږي تاسو ته اوه دا خو شکر دې چې مونږ ته پته ولې دا مونږ ته قبر خوخه لکه مونږ څه کو ار سور زمکه ده کنه هغه به بل چا ته پاتې کیږي مونږ به اخیری دې قبر لراجو مونږ وګورته روس خپل دې قبر نوم نو خبر شکر دې چې دې را لې مونږ ته تاسو خبر کړو
اسی جیدادونه کو زمون سر ار سور شول خو دې دې ځای لپاره راټول وخت دې دا زمون ځای دې دا ستاره دا زما دې دور ځای کې بخخی وو کو دا ځای کو دا ځای دا به دې دور ځای به زمون ساتور شي سیوا مون ته نه پات کیږي هغه نه هغه بل چا ته پات کیږي هغه واړو مونږ سوونه وینو او مونږ شکر دې چې دا خبر کړو ته دې دغه نه او مونږ تر اوسه خبروم نه ولکه خلکو نن سبا دا دغه راغ سره زما کې دې او زما کو سره بسو کې چې دومره زمکه دا کله یو بلولی او کله سکه یا کله سکه ته دې زمکو د لاسه نو زمون دا مطلب دې کو تاسو تر آر سور زمکی کنه هغه تاسو لا پیدا نه کی تاسو وګوره خبره صحیح ده ٹھیک تا کو زمنګار ځکه کی قسمت لکی کو زمنګار ځکه دا دو پټه ځای دی کو مونږ ډوی شه جدا دنیا هغه مونږ نه پاتې مونږ صرف دو پټه ځای تر ازو کنه کو زمنګ په قسمت کار ځای لکی کو دای کول ته کم ځای کی کمر کم ځای کی نصیب شوی ال تکیب زمون کبه یا شکر دې چې تاسو خبر کړو او موږ ستاسو ډېر شکر گزار یو چې تاسو په دې خبره نه خبر کو کنه نو موږ تروت دې زما په پښتو یو کال سپه سي او کال سپه سي کال بنگلو په سي کال گاړو په سي دا ټول موږ دې په سي راغستو موږ تا خبر کړو دې خبر نه موږ ستاسو ډېر شکر گزار یو بالکل ملک صاحب اخیری ځای سړی دخ کې چې په دنیا کې ارسو زما کې دی کنه پاتې کیږي بدل نن سبا به خلک جنگونه کوي دغه کوي اپا چې خپل مر اخیری دور غونډه کې زی لوی غټ مالک به چې لګي نو دور یو لیش به دغه په حساب دور زما کوي دا غسور زی زندگی دا تیری گذرنا پاتې د هر چار مانی دا تیری گذرنا دا غسور زی زندگی دا تیری گذرنا پاتی دہر چار مانی دا تیری گدرنا دنیا باپا تیشی لطانا غرور مکوا زیبلا دی پانی دنیا نا غرور مکوا پا جزائیں گرزائیں انسانا غرور مکوا زیبلا